السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیزانو، نن میں دلا ډیر خیستہ او اوریجنل دوائی او حق دوائی چاہا دی ونو بوٹو نا جوڑا شوی دا او ډیر بہترین کار کئی الحمدللہ ثم الحمدللہ سمر کسان چدا منگا ورکلا الحمدللہ رزلٹ ډیر بہترین ناوتو وہ زما کہ وہ عجیبہ کار دا دے کنا چکل دے وہ سیز اگر خلق لو ور کم دم دا او گو رہی دا کار کے کنا کئی چاہا کل کار کئی وہ خم مطمئن شمت نبے علا بھاگے بند ویڈو جوڑا ما بھاگا دا خوین دا بین درون دا بارا ورکو ما دا دوائی دا دل لو بڑو نا تیارا شوئے دا تو کتیش ہی جیے او گو رہی جی دا ډیره بهترین کوالټی ولا سیس دی او دا د سره پاره دا قارچې ته خو مونږ د دې دا بیان نه کوو چې دا د سره پاره کار ورکړي دا چې د چا بواسیر وي نو هغه بواسیر والا او تاسو ما دا درخواست دی چې خیر دی تاسو به ډیره پیسې لګولي په ډاکټرانو باندې چا به ته یو ځای خولی چا به ته بل ځای خولی او نن پکی زمانہ دا سیز واخل خو شفا اللہ ورکئی و دعائے کی شفا اللہ آچئی دا مخلوق نشی آچئی لے او منگا بخپل کوشش دا غش اللہ کو چی دا غش اللہ صحیح سیز تاسو دماغی تراؤڑو اگر تاسو لدرکو دعائی با منگا جوڑو او کم سامان مامان تیرے اگر بودا منگا ورولو کم بوٹن جوڑی گا بودا منگا ورولو او آلہ بیتاسو استعمال ہے بیتاسو انشاءاللہ العزیز شفا با اللہ ورکی شفا انسان نشی ورکولے کم قسم بواسیر وی کم قسم بواسیر هغه ته خپل پته لګی دا ډیره خطرناکه بیماری ده او دا څوک چاته ویل هم نشي زما دا بیماری ده دا ځل یو غټ مصیبت ده نو خپل کېږه مو دا بواسیر په ډیر بهترین کوالټی وسیز ده او په دې کې دومره ګران څه نشته ښه دا ارزان ده چې دا یو غریب ماغته شي یو مالدار هم اغستے شی یو مزدور کار چې هغه دړي وکی هغه هم اغستے شی بالکل ډیر آسان سیز دی آسان دوائی دستا تو مخه ته مزدور کړی دا وس کا اخلی دی وای اخلی او کنا اخلی جو ما اخلی مطلب سو زب دې باندې وستا تا نو دا سم مخه ته ویه مجد ماس نو دلیل شته تاسو نور مطمئن شي او تاسو ما مخ کې مجد خوش قسمت نه هغه به ما پروډکټ عالی او هغه به خوخی او ان شاء الله ولې دا غره پر کار کوي نو کوشش وکړو بای دا الله درځره په دا ویډیو مخکې هم شیر کړي او زما سره زر تر زر پر واتس اپ باندې رابطه وکړي چې تاسو ته د دې هغه ټول طریقې کار وخه مې زکه کدي ز په وایت بیان کوم او طریقې کار استعمال مو نو ویډیو بډې نه وګدې شي صحیح ده نو زر تر زر خپل ټیم مزایا کوي په دې باندې هم لګ ټرای وکړي امتحان به وکړي چې آیا دا سیزو دا کار کوي او کنه کوي.